چې د مرګ نو ورستو د د روح چې پرواز وکي دا روح زیدا چرته زی د مرګ نو ورستو روح چرته زی نو دا خډيره مشهوره مسله ده چې کله سړی وفات شي د دې وفات نو ورستو د بدن نه د دې جسد خاکینه چې دا روح دا پرواز وکي ولال شي نو دا خو اول الله تعالی ته پیش کیږي چې کوم روح پاک روح ده پډې ر پاکه کپړه کې پډې ر مینه محبت پني پرشتي دا روح الله لوي سي او چې کله دا خبيست او غنده ده او بدامل ده نو پډې ر غنده کپړه کې او یو ته گزاري بلې بل ته گزاري الله ته پیش کوي دا غي نو رستو بیا د دې نیکانو صالحانو چې کوم روح ده نو هغه علیین ته زی علیین یو زیاده خپل مزیدار پاک زیاده او په غزه کې د مسلمانانو روحونه راجمع کیږي او کوم چې بدکار خلق دے بدعمل خلق دے کفار دین دا غوی روح سی جین تزی او دا یو گندا اس خاص دے او دی علیین ته جلال شنو باقی دا بیا جنت تم تیرات لیش دا کم روحونه چلال شی علیین ته دا جنت تم تیرات لیش لکه حدیث کراغلی دی چې دا جنت کم خلق چې شهیدان شي دا غوی روحونه الله دا شرو مرغو پر ججرو کې واچي او تسرهو فل جنت حيث شاد جنت کې ګرځي را ګرځي لہذا جنت تم تلی شي او په دی علیین کې خاص دے او الله تعالی ول تیار کړی دے او دا غزه کې بدایوی یو